د ورور ته پوس کړی دی او زه د دوایانو کار کوم او بعض وخت کې موږ ډاکټران زمونږ نه چې کوم دوایان اخلي نو په دې کې کمیشن زمونږ نه لري چې کوم دوایان موږ ورکو نو دې کې موږ نه کمیشن اخلي نو بعضې دوایان داسې چې هغه د هغې ریټ کمی هغه قیمت یې اصل کې چې کوم قیمت یې هغه کمی خو دا لیکلی پرې ډېری او اکثره نن سبا چې کوم میډیسن جوړیږي نو هغه د هغې ډېر کم ریټ وي خو چې کمی لیکلی نو هغه د نیم نم زیات وي او ورور دا خبره کوي چې په دې کې به زه ګناهګار یمه که نه الجواب بالله المستعان د دې مسلې هغه دا دی چې داسې ډاکټران چې هغه دا دوایانې ورکوي لکه بعضې کپنیانې هغې ته ووایي چې زه به تاله داسې ژوالم یا به له دا شی جوړم یا به له هسپتال کې دا کار وکړم یا به د له ګاډې والم یعنې کپنۍ طرف نه هغې ته یو څه میلاویږي نو د هغې په بنیاد باندې بیا دا ډاکټران داسې کوي چې د هغې کپنۍ د مشورونو لپاره بیا هر بیمار ته بیا د هغې کپنۍ دوایي لیکي هغه کې که ګرانه هم وي خو لکه ډاکټر ورته همغه دوایي د دې وجې نه لیکي چې ده ته دې فایده راځي دغه کپنۍ ته د کپنۍ نه ده ته فایده میلاویږي نو ظاهره خبره ده چې په دې کې دا ډاکټر ډېر سخت ګناهګار دی چې د خپلې فایدې لپاره یو غریب او بیمار له او یو ناچاره انسان له چې هغه بیمار دی او هغه د هغه صحت خراب دی هغه د مال د ګټلو نه دی او هغه داسې دی چې د مدد ضرورت دی هغه ته چې د هغه سره په کار داری چې انساني همدردي دا ده چې د هغه سره سړی مدد وکړي د هغه سره مرسته وکړي او دا الټه هغه له تاوان ورکوي او هغه له ضرر ورکوي نو دا ډاکټر په دې کې بیا ډېر سخت ګناهګار دی او الله به د ده نه تپوس کوي د دې خبرې نو دا شرعي مسله په دې کې دا شو چې دا جایز نه دی او دا سړی په دې باندې دا ډاکټر په دې باندې سخت ګناهګارېږي بعض ډاکټران داسې د پروموشن دوایانې ورکوي که نه ځان لیسه دوایانې جوړې کړي یا د کپنۍ سره خبرې نو په دې کې داسې دوایانې شته دی چې لکه نور میډیسن داسې چې په هغې باندې هم ښه کیږي خو ده چې کوم پروموشن ورکوي نو د دې ریټ یې سیوا کړی او بیمار ته وایي چې نه دا به اخلي او که دا وانلی نو لکه ته ښه کیږي نه ستا علاج نه کیږي حالانکه داسې به وي چې لکه نورې به ډېرې کمزورې دوایانې او ډېر په کم ریټ به میلاویږي خو بیمار به په هغې باندې هم ښه کیږي نو ایمانداري په دې وخت کې دا ده چې ډاکټر هغه دوایي ونه لیکي چې هغه د بیمار د وس نه بار ده او هغې کې هغه ته ضرر دی د مسلمانۍ د حیثیت نه په دې حیثیت باندې چې یو ډاکټر او یو میډیکل سټور والا ځان ته مسلمان وایي نو د مسلمانۍ هغه حیثیت نه دا خبره ده چې داسې کار ونه کړي که دا وکړي نو په دې باندې هم ګناهګارېږي بلکې هغه دوایي دې ورته ولیږي چې هغه په هغې باندې ښه کیږي او ریټ یې هم کم وي او هغه ته پکې سهولت هم وي نو په کار دا ده که داسې وکړي چې دغه پروموشن دوایانې پرې خرڅوي او خپل تجارت یې روان کړی د خلکو په مرضونو کې او د خلکو په مصیبتونو کې دی خپل تجارت کوي نو دا د خلکو په وینو باندې سوداګانې کول دي د عوامو او د غریبانانو او د بیمارانو په وینو باندې سوداګانې کول دي او دې وجه نه چې داسې ډاکټران ډېر ښه خلک پکې شته الحمدلله په ډاکټرانو کې او یو نیم پکې داسې چې هغه دا کار د دې لپاره کوي چې د تجارت یې کولاو کړی هسپتال نه هغه بزنس دغې ته جوړ کړی د بیمارانو کې هغه پیسې لټوي د خلکو خیال نه ساتي د غریبانانو د بیچارګانو خلکو خیال نه ساتي نو داسې د داسې انسان زندګي هم تنګ وي او د هغه د خپلې دنیا نه هم څه فایده وانخلي د سره به ډېر مالونه وي خو دی به د خپلې دنیا نه هېڅ فایده وانلي او سبا به روان وي قبر ته او ځان سره به هېڅ هم نه وړي نو د دې نه ډېره یره پکار ده چې داسې کار سړی ولیکي میډیکل سټور والا له هم دا پکار دي چې څوک دله راشي بیمار نو هغه میډیسن دې وله ورکړي چې هغه ریټ کې هم ښه وي او هغه د بیمار دپاره د هغې اخیستل هم اسان وي او هغه ته په دې کې تکلیف نه وي مقصد د هغې ښه کیدل دي که ته وله اوس یو ګرانه دوایي ورکړي نو په هغې باندې هم ښه کیږي که ارزانه وله ورکړي نو په هغې هم ښه کیږي
نو کته را لګي او دا ګران اور لپدی اور کې چیرې تاته د کپنې نشه ملاويږي یا تاته پدې کې پیسې ډېری پاتې کیږي نیم پنی مته تاته پدې کې ډېری پاتې کی او کدا غبلی سټانډرډ کمپنی چې کومه ده کدا غي ول اور کې نو به تاته پدې کې لګي پیسې پاتې کیږي نو ته پدې لالچ کې شي چې کزه د اوریجنل دوای د لور کوم نو ماته به پیسې لګي پاتې کیږي نو دی وژن اورله دا نور لوکل دوایان ورکی نو پدې کې انسان خپل ضمیر ملامت کوي دنه پدې نفس کې یو ضمیر پروت دی چې دغه ضمیر سړی ملامت کوي پدې خبره باندې نو کوي سړی په خپل گریوان کې سرخ کته کی او دې خبرې ته په غور باندې سوچو کې نو دا فرق شی واضح کول خپل ځان ته نو او ګناه غده چې حدیث کې راځي چې تا ته ښکاري چې دا ګناه ده او ته دا وایې چې یاره په دې باندې څوک خبر نه شي او د خلکو نه یې بټی نو وایي همدغه ګناه ده دغې نه ځان وساته نو الله سبحانه وتعالی دې زموږ ستاسو د معاشرې اصلاح وکړي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ ستاسو په حال باندې رحم وکړي. هذا والله اعلم.